بسم الله الرحمن الرحیم ګلیا بخون کې سختن طلب نامه خپل سلامونه احترامات تاسو ګران او خوږ زده کوونکو ته وړاندې کوم هیله من دیم د دې دمه روغ او جوړ سیګه تر شوه درس مو په تاریخ کې چې مونږه تیر درس په تاریخ کې د بامیانو په اړه په بشپړ معلومات ترلاسه کوو په دې پوښتنه چې مونږه په تیر لوستونکو لوستلی ول چې د کوشانیان د امپراتوري پر مهال درې ځایونه ډیر زیات ارزښت درلود او د دې د کلتوري پلازمینې په اساس شیا سو ټاکل شوی چې هغه باګرام لومړی وروسته لغه هډوه او په تیر لوست کې چې مونږ لوست هغه بامیانو چې د بامیانو په اړه هم موږ په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړو او د دې ترڅنګ په دې هم پوهېدلو چې د کوشاني امپراتورۍ په وخت کې کوم کوم څه شی د دې سبب یا د دې لامل سو چې بامیانو ته بامیان د امپراتورۍ کوشانیو د امپراتورۍ کوشانیو د کلتوري پلازمینې په حیث وټاکل شي. د دې ټولو په اړه موږ په تېر درس کې ولوسته. تاسې باید تېر شوی درس په سمه توګه زده کړی اوسیږئ او کوم کورني دنده چې ما تاسو درکړې وي هغه باید تاسو په سمه توګه سرته رسول اوسیږئ. نو راځئ چې نن موږ خپل نوی درس زموږ نننی نوی درس غواړو د هغه په اړه ولولو د هغه په اړه بحث ولرو او غواړم تاسو دغه معلومات درکړم او تاسې باید هم په سمه توګه زده کړه په بشپړ ډول په بشپړ ډول پاملرنه ورته ولرئ. هغه ګرانو زده کوونکو د کیداریان یا کوچني کوشانیانو په اړه ده. نن به موږ د کیداریانو په اړه چې خپله یعنی کوچني کوشانیانو په نوم هم یادېږي په اړه بیلولو چې څرنګه دی واک ته ورسېدل د دې حکومت څرنګه او کوم له چا سره ډېرې جګړې رامنځته کړې په کومو کالونو کې دې جګړې رامنځته کړې د دې ټولو په اړه به موږ نن لولو. نو د تاسو پاملرنه غواړم ترڅو تاسو نن د کیداریان یا کوچني کوشانیانو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ او زده یې هم کړئ. نو ګرانو زده کوونکو د ټولو نه د مخه اول موږ دا وایو چې تر واسویدا تر مړینې وروسته د کوشانیانو امپراتورۍ په منځ کې سیمه ییز واکمنۍ چې شوې رامنځته شوې او سیمه ییز واکمنونه چې شول پیل شول چې واسویدا هم د کوشاني امپراتورۍ له حکمانو له جملې څخه او کله چې دا مړ شو یعنی د مړینې وروسته بیا سیمه ییز یا محلي واکمنۍ چې شوې پیل شوې چې بیا ګرانو زده کوونکو لوی د خپله د کوشاني امپراتورۍ لوی امپراتورۍ او کوم ځایونه چې د دې د حکومت لاندې هغه ټول چې شول له منځه لاړل او په ځای سیمه ییز واکمنونه چې شول سیمه ییز واکمنونه په مختلفو سیمو کې په مختلفو ځایونو کې چې د کوشاني امپراتورۍ تر حکومت لاندې وي رامنځته شول او هر چا به خپل په زړه جګېده او خپل د هماغه سیمې حکومت یا د خپل د سیمې واکمن به کېده او په محلي ډول یا په سیمه ییز ډول به خپل حکومت شي او مخته وړه چې بیا د همدې په لړ کې د کوشاني امپراتورۍ په لویدیځ به څنډو کې د یعنی داسې سیمه ییز واکمنونه چې رامنځته شول هلته داسې خلک حکومت ته راورسېدل چې خپل په زړه یې څه شي کوه خپل حکومت کوو او دغه خلک چې ول بیرته بیا د ساسانیانو سره خپل اړیکې ټینګه کړې د دې د اړیکو ټینګېدل له ساسانیانو سره د دې لپاره و چې د خپل د ځان د ساتلو لپاره او د خپل د سیمه ییز واکمنانو د ساتلو لپاره او بیا وروسته یعنی په عمومي ډول چې کله چې د سیمه ییز واکمنان رامنځته شول بیا همدغه سیمه ییز واکمنان له ساسانیان سره چې کړې اړیکې ټینګې کړې بیا یعنی په عمومي ډول ساسانیان حکومت ته راورسېدل خو ساسانیانو ونه شو کولی چې ټول د ټول په ټول افغانستان باندې خپل حکومت چلی او ونه شو کولی چې د افغانستان زیاتره سیمې څه شی کوي زیاتره سیمې خپل د حکومت لاندې راولي چې په همدې وخت کې بیا په بلخ کې د کایداریانو په نوم یو بل قوم چې موږ اوس نن په اړه لولو او د کوچني کوشانیانو په نوم هم یادېږي د راجکسول او د خپلواکۍ او د خپلواکۍ لپاره راجکسول او له خلکو سره او نورو خلکو هم دې سره لاس یو کړ د ساسانیانو په وړاندې جکسل او ساسانیانو له حکومت نه چیک کړل لره کړل او په پای کې کایداریان موافق اصل تر څو چې خپل حکومت رامنځته کړي او ساسانیانو له حکومت نه لری کړي. نو په لومړي قدم کې به موږ د کایداریانو په اړه داسې وایو چې کایداریان د کوشانیانو واکمنۍ پاتې شونې دي یعنی کایداریان خپله چې دي د دا کوشاني امپراتوري هغه کومه سلسله چې ورنه پاتې وه هغه خلکو له جملې څخه ځي د دې لپاره موږ یا کایداریان وایو یا هم کوچني کوشانیانو په نوم چیک کړو دا نه یادو. نو د دې لپاره د کایداریان راجکسل او پرینه خود چې سیمه ایز واکمنۍ رامنځته شي ځکه چې موږ ویل چې د کوشاني امپراتوري د واسویدا تر مړینې وروسته بیا دغه سیمه ایز واکمنۍ ګانې رامنځته شوې او هر چا به خپل په زړه خپل حکومت کوو. نو د دې لپاره چې دغه کایداریان چې د کوشاني واکمنۍ پاتې شونه او د نه غوښتل چې د هیواد په هر ګوټ کې یا د هیواد په هر سیمه کې سیمه ایز واکمنان رامنځته شي محلي واکمنان رامنځته شي د غوښتل چې مرکزیت رامنځته کړي او یو حکومت دلته چې وکړي خپل حکومت کوي نو همدې لپاره دی کایداریان چې له ساسانیانو سره
زخت زیاته جګړو کړې د جګړو د پړ لپسو جګړو په پایل کې د چیشل دوی موافق اصل چې بیرته حکومت ته راورسیږي او د دې ترڅنګ د کوشانی کورنۍ اړوند یو تن شاهزاده چې د چیشي د قیدار په نوم یادېده په بلخ کې د چارواګي چیکړه ترلاسه کړه یعنی کله چې دته وتوانېدل چې د ساساني کورنۍ او سیمې ځواکمنان له منځه ویسي د کوشانی کورنۍ اړوند ته چې یعنی دا خپله د کوشانی د کورنۍ یو تن شاهزاده چې د قیدار په نوم یادېده د وشو کوله چې په بلخ کې د حکومت شي کې ترلاسه کړي او د دې بیا په بلخ کې د قیدار واکمنۍ ډېره موده نه وه لا تېره شوې چې بیا په شمالي برخو کې په شمال کې د یفتلي قبایلو تر پرله پسې بریدونو لاندې څه سول راغلي یعنی کله چې دا قیدار د قیداریان د کورنۍ یو تن شاهزاده چې کله چې دا د یعنی حکومت لاس کې ونو د ده حکومت د ده واکمنۍ لا ډېره موده نه وه تېره شوې چې په شمال د افغانستان په شمالي برخو کې د یفتلي قبایل چې یو بله قبایلو تر پرله پسې بریدونو لاندې څه سول راغلي یعنی همدغه یفتلیان چې ول بیرته په قیداریانو باندې څه کول بریدونه کول او له همدې امله بیا خپله قیدار چې و د هندوکش د لویدیځو سیمو ته یې خپل مرکز څه شی که ولېږدو ځکه چې هلته چې په اولیني مرکزیت کې چې شتون درلودل د یفتلي قبایلو ورباندې څه شی که زغ زیات بریدونه او حملې پرې کول نو همدې لپاره دا دې ته اړ سو قیدار چې د هندوکش لویدیځو سیمو ته خپل څه شی که خپل هماغه مرکز ولېږدي او له جګړې پرته د کابل او کندهارا پر سیمو څه شی سو واکمن سو کله چې د خپل مرکز پرېښود او د هندوکش لویدیځو سیمو ته خپل مرکز راوړو په همدغه وخت کې بدون د کومه جګړې پرته له کومه جګړې څخه د وشو کوله چې د کابل او کندهارا پر سیمو باندې واکمن شي او دا سیمه هم خپل د حکومت لاندې راولي او د دې ترڅنګ خپل د قیداریانو په اړه مسکوکات یعنی خپل د قیداریانو په اړه زیات معلومات چې موږ ته راکړی د ده د قیداري مسکوکات څخه یعنی ډېر دا کوم مسکوکات چې د دې په دوران کې ترلاسه سوي دي او کوم تاریخ پوهانو یا لرغونپوهانو چې همدغه مسکوکات لاسته راوړي وو د هغه له پلوه یې موږ ته زغ زیات معلومات راکړی چې په عمومي ډول د قیداري مسکوکاتو څخه داسې برېښي یعنی داسې موږ ته معلومیږي چې د قیداریانو او ساسانیانو تر منځ پرله پسې جګړې او پر یو بل باندې زیات یرغلونه څه سوي شوي دي موږ په لومړي قدم کې د درس په لومړي کې وویلې ما چې خپل هم دا قیداریان چې ول کله چې واک ته ورسېدل او سیمه ییز حکومتونه یې له منځه یوسه د دې د واک ته رسېدو دلیل دا و چې دوی ډېرې پرله پسې جګړې له ساسانیانو سره وکړې نو همدې لپاره په کوم دا قیداري مسکوکات کوم چې کوم معلومات موږ ته یعنی راکړ شوی د هغه کې هم داسې لیکل شوي دي چې دوی د خپل هم دا قیداریان له ساسانیانو تر منځ ډېر زیاتې جګړې کړې او یو بل باندې زغ زیات بریدونه کړي یعنی تقریبا د قیداریانو د واکمنۍ د واکمنۍ پر مهال له ساسانیانو سره یعنی مخالفت کول او جګړې کول چې بیا پوره اته کاله د دوام وکړه او د دې ترڅنګ د قیداریانو او د ساسانیانو د جګړې ترمنځ یو بل مورخ د دې په اړه داسې ویلي دي چې یو ډېره ستره جګړه او ډېره جنګ د دې ترمنځ وشو چې په پایله کې ساسانیان څه شی وکړه ماته وخوړه او قیداریان د دې په وړاندې څه سول بریالۍ بریا ترلاسه کړه او د دې ترڅنګ بیا د همدې سبب سو چې دا قیداریان وشو کله چې هماغه سیمه ییز واکمنۍ ټوله له منځه ویسي او خپله په حکومت ورسیږي بیا د قیداریانو د واکمنۍ پر مهال په کابل کې د هغه زوی چې د ګنګایس په نوم یادېده یو لړ همدا یو بعضې سیمې د ده د حکومت لاندې وي او کله چې قیدار یعنی مړ سو د هغه یو بل زوی چې د پیرو په نوم و هغه څه سو حکومت ته ورسېده او د خپل حکومت څه که پیل کړه او پرله پسې همداسې د قیدار زوی بیا د قیدار له زوی نه وروسته چې د یو زوی خو د ګنګایس په نوم یادېده دا چې و د قیدار د حکومت په وخت کې فقط د کابل بعضې سیمې د ده په غاړه وي ولې د مړینې نه وروسته د ده بل زوی چې د پیرو په نوم و هغه حکومت ته ورسېده هغه هم وشو کولی چې د ساسانیانو سره زیاتې جګړې وکړي او ساسانیان ته څه وکړي ماته ورکړي په بلاخره په عمومي ډول د قیداریانو دغه واکمنۍ چې وه ورو ورو مخ په ضعیفه کېدو او د دې سبب وسو چې د قیداریانو دا کورنۍ هم څه سي له منځه لاړ سي او دغه حکومت یې له منځه لاړ سي د قیداریانو د حکومت د منځه تللو کله چې د دې د حکومت له منځه لاړ نو په عمومي ډول د کوشانیانو امپراتوري په یعنې ټوله څه سوه له منځه لاړه مخکې خو موږ خپل په درس په لومړي کې وویلې چې د واسویدا تر مړینې وروسته د کوشانیانو امپراتوري کې سیمه ییز واکمنان څه سول له منځه سول او د کوشانیانو امپراتوري ټوله چې وه حکم ځکه چې حکومت لاړه هغه ټوله له منځه لاړه خو بیا وروسته د قیدار د یعنی کله چې قیداریان حکومت ته راغل او په بلخ کې حکومت ترلاسه کړ او ډېرې جګړې د ساسانیانو سره وکړې بیا هم موږ ویلی سو چې د یعنی د کوشانیانو امپراتوري یو لړ چې دی د کوچني کوشانیان په نوم یادېدل دا خلک پاتې سوي او حکومت د کوشان
د کوشانی امپراتوری ته چې کا پرمختیا بیا هم ورکړه، خو د دې سره سره هم د دې د ضعیفه کېدو یعنی د نه توانېدلو جګړې د دې سبب وسو چې د کیداریانو حکومت هم چې سي له منځه لاړ. د کیداریانو حکومت یعنی هم د کوچني کوشانیانو حکومت چې شي سو له منځه لاړ. چې د دې سره زموږ درس ته پای ته رسیږي. دا نه نه در چې ماته ستوړند ک چې تاسو باید نن په سمه توګه زده کړو سیږي په عمومي ډول نن موږ د کیداریانو کوچني کوشانان په اړه مول وسته او کچیر تاسو نه پښتنه کېږي چې د کیداریانو د حکومت یعنی د سرنګ وخت اورسې د غټري نه دلیل دا و چې کله چې د کوشانی امدا واسويده تر مړین وروسته د کوشانی امپراتوري لمایز لاړه بیا سیمهیز حکومتونه را مسس چې سیمهیز حکومتونو لخ ساسانیان سره اړیکه یعنی ټینګ کړي او د غاړي کول ټینګې دو سخه کیداریان هغه خلک ول چې د کوشانیانو د امپراتوري پاتشینې ول او د پرې نه خوده چې د دغه امپراتوري په عمومي ډول یا په عمومي ډول چې سیل لمایز لاړه سينو د دې لپاره د چې سل وخت اورسېدل او غټ ترینا خبره بل په دې درس کې دا چې د دې د ساسانیان سره زخت زیات جګړې کړي اته یعنی تر اته کال پورې د دې جګړې چې کول دوام دالي دي. نو لار بس د کورنۍ دند په لور تاسو کورنۍ دند تل تاسو پښتنه دي تاسو سکول شې چې د پښتنه په ډیر اسان سره جواب ورکړي. بیرته ماته په کومنت کې راولېږي ځکه چې اوس تاسو د کیداریانو یا کوچني کوشانیانو په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړئ. د پښتنه جواب ورکړي او د دې تر څنګ تاسو سکول شې چې خپل نننۍ متن د مخ نه د فتر اخر اول ولې که په کوم ځکه پوه شوې نه ستونزې لري خپل کول شې چې خپل ستونزې ما سره کومنت کې شریکه کړئ تر څو زستا ستونزې حل کړم او هر ورځنی کورنۍ دنده مولا ادمو باس خپل نوی درس ته چې د منګل نوی درس دی یفتالیانو د امپراتوري په اړه د متن د مخ نه د فتر اخر اول ولې تر څو چې زرازم تاسو د تاریخ نوی درس وړاندې کوم تاسو په سمه توګه هغه مطلب او مفهوم ترلاسه کړئ. تر بیا چې زرازم تاسو د تاریخ نوی درس وړاندې کوم تاسو په لاله پکس پرم الله پامن.